مفتي شفیع صاحب رحمة الله عليه لیکلی دی یو کتاب دی علمی کشکول داغا اغیقی وی او عالم بتا مدینه شریفی تا او مدینه شریفه که بے پا نبی علیہ السلام درود سلام ہوئے بیا بے پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوئے بیا پا عمر فاروق رضی اللہ عنہ او شیرون بے وی پا شیرونو که بے ردوی صفتون اکول دا نبی علیہ السلام و دا مرگر وی چھے باندی دا بدا لگی دا چھتا دا نبی علیہ السلام صفت کیا خو کوا نو تا دا ابو بکر او دا عمر دا صفتو نوالے کے نو دے عالم لے دعوت کردے دے وی ما سر بزے روڑے در لکو لیر اخر دعوت قبل سنت تی وسر تلے دے چی تلے دے اغور تخپل نو کران و غلامان لمسولو چی دے اکور تا دن نکا غوی رونی وقت او جبه تی اوستل او پچاری ولا پریکلا وی تا پا دی جبه دا ابو بکر او دا عمر سی پتو نکی رضی اللہ عنو زو شاب دا جبه یو سا چی دلی جوڑا کی اگا جبه ولی دا سی دی لاس کی که خود مفتی شفی سی ابدالی کری خان کشکول دا اگه یو رکوٹ کتاب وی جب احلاس کی کئی خود اووین اتدا سے بیگی پا دے جامو پا وجود من لیکل وچی دا آغا کور نا دا آغا بدبخت تبار رو و ترا پریوت وینا چلارا چی انسان بے ہوشش دا بیدی بے ہوشے پا حالت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لیدلے دے ورسر مرگری دے علاکہ داولی وی سیب ستار دی مرگرو دا سپت دا وجه دا جورانا پریشو او دی بیوش دی خوبی نی وی غاک دا جبا دیکس دیکلا وی هان دا جیلاس کمی دا وی نبی علیہ السلام مبارک تا اگا دا جبی ٹوٹا واغشت وی خلا وازک چی خلا وازکلا اگا باقی جبی پوری پیوس کلا وی خبر کوا و چی خبر شروع کل راویخ شو جبی ٹک تا دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا مرگ نپس موجزہ دا وفات نپس موجزہ جی بے ٹک شو آپس راگے چرا آگے اس خوینوں ہم عقیدہ مضبوط شو شیرون بیوی دا نبی علیہ السلام صفت بیم کو دا صحابہ بیم کو دا ابو بکر صدیق و دا عمر فاروق رضی اللہ عنہم کلی تر آگے کال نبی علیہ الحجلہ چلار بیا دا نبی علیہ السلام مبارک روزی تاو درے دا او اغا شیرون وی او صفتون کئی درو سلام او بیا دا حضرت ابو بکر او دا عمر او بیا یو سالی راغی ورطے وی چی ما سر بزی دعوت میں دلکڑی روڑے برازر خو دیر خن پلان کیر وزمان او شاگردان ورطوی سیب دے دوڑے دلاز اخو پروس کال در نیو دل جب اپریشو اس بیا دے سوک بدے مل کی وی چیزا ما جبا پریشو آغا اللہ واپس جوڑکنا او دا میمان دی چیزا حضرت ابو بکر او دا عمر رضی اللہ عنہما پا وجران سوک سر پری کی ما با خدا واپس جم دیگی چی دعوت للالوں پاگا کور وردن نشو چی پروس کال پاک جبا پریشو بیا اصاری والا ناشنا دوڑے اوک او دیر دار مدار او قدر ویزت والا اوک چه فارغ شنو بیات ایسالی تا پوسو که وی سیب دا کور دیو پی جن وی او وی سنگا وی پروس کال دل تا دا چاروس تیوم وی رازا کنوس یو کوٹے تا بود پا آغا کوٹا کی یو غٹ بیزو بیز او تلل شویو پا موگی وی دا پی جنی وی او دونے پی جنم چه دا خدای یو حیوان دی بیز دینو وی تا چه پروس کال چاروستی ویزا ما پلارو ادا صحابه و دا ابو بکر و دا عمر فاروق دشمن و دشمن تان آغا جبا پریکلا ستا جبا اللہ واپس جوڑکلا او دا آغا نا آغا سات اللہ دغا بیز جوڑ کرده چه دا پا موگی تلده
وی چه ما غا بیستاو قتل دستر گونه اوخ که بیده وی دعا و تاو قده ما پلار ده شکلی ده بیست شوی ده چه اللہ واپس انسان کی چه کم انسان نا حیوان جور شی بیزو یا خنزیر اغا واتر وزی کمری پاتی کی گی نا خدا باز اللہ ده برد تا پارساتی او زمون ده دی دین یو بل کتاب ده ده مشکات شریف شرح ده أشعة اللمعات شيخ عبد الحق الهلوي رحمة الله عليه كذا. أغي واقعنا قال كل ده كذا يو عالم بو في هندستان كي. أغطى حجلة. كي حجلة عام خلق وسم دي نخبلو ياران ودوستان وصلى الله عليه سلام كلام أخنا بخنا وغوالي. طال السر ورم صدوا عدلوكم. ده طريقة ده. نو في هندستان كي رد خو هر قسم خلقی ده ده یو دوست آغلا ورا ده هلکه مرگری حج لزم وای استاس پیغام ده ویر زما یو کار ده خورا لبیو نکلش وی چه زما پا وسکی ولی بنکو می بلکل ستا پا وسکی ده وی بلکل بکو وعده ده نا ده سم مضبوط وعده برا سرکه وی بلکل چه زما پا وسکی را که ده سلا بکو وی وعده ده اکلا بیام وی خط حجو که او بیا مدینه شریفه دلال شی او دا نبی علیه السلام مبارک روزه تا ورمخامخ شو خپل سلام پیوه نو زمابم پیوه گره اندستان دا پلانکی کلی پلانکی دا پلانکی زوی در من سلام او بیا با نبی علیه السلام تا دا ما یو پیغام ورو رسه چه زما دا غا اشنا فلانکی دا فلانکی زوی وی که دا اللہ رسول استا ملاقات تا مدیر رکی گی خستا پخوا که دا دو کسا دی بو بکر و عمر که دا ستا دشمنان دی گو رسون از پک خبران که دا در سر نوی دا با دی ملاقات نراغلی وی خودوی در سر دی ردوی دا وجه دل نرازم وی می چه لکه دا خود دی رس خراب خبر اکلا ظالما اخو دا نبی علیه السلام نزده صحابه دی از نبی کریم سلام فرمایی وی دا زما پا دنیا کم وزیران دی و پا خیرت کم او اذا قیامت پرست چه زما پر اللہ پر دربار کے ولارم نوخی طرف تا بم ابو بکر صدیق ولارو کس طرف تا عمر فارو رضی اللہ عنہ او دوالا و سر پر دنیا کی پر یو کوٹا کی گوری دفن دی دے مینہ رکن وی ما تا ہوئی چه نما سر وعدہ کردے دا بس زما سوال جواب دیتا خواستا دے زمارا سوال جواب برسے دا مولانا سے بوئی چه لارم مدینہ شریفیت وی پا نبی علیہ السلام می درود شریف ہوئی او وی بیا می دا آغا خپل اشنا آغا سلام ورطورس او آغا پیغام می مورطورس وی رالم خپل بلڈنگ تا ودشو وی چی ودشم خوبی نم وی پا خوب که دا خپل کلی کم اندستان کی نبی علیہ السلام مبارک تی ورسر حضرت ابو بکر صدیق تی عمر فاروق تی او نور صحابه کرام دی پس پینو خشت جامو کی او ای زمان دا اشنا دا ما چی و تا پیغام ما تا و داس مخامخ ولا را چی ما تاوی داس خبر برس و ای ما تا نبی علیہ السلام مبارک او فرمایل چی دا غصر ویلی چی دی ابو بکر و عمر پس بدا ویلی دا او زمان دشمنانی و تا ویلی ای میں چی سیب ام دا دی و ای عمر فاروق دا سی اشارو کل و ای آتی عمر سر تور وان وی ورمخش و تسی ورکسری تیخو گردو وی دا خوب را بیخشو وی ما وی چی دا دی خوب تعبیر بدی چی دا سلی خراب سلی دنو دای دا نبی علیہ السلام پیشارت عمر فاروق سرو خراب سلی بی وی خیر چی دا حج نفارق شم خپل کلی تر عالم طول خلق مبارکی لرادر وی دا شنا میرانه وی او بک جور میدان سر واقش دیزا والا کلی دلارم سمو دپس ورمی او دبا میچه ناجولو بی کور ناواز راغی سو که میچه دا پلانکیم دماغ آشنا سشو وی اغیراتا پجارا شو چه اخو مل شویده وی میچه سو چل شویده پس بیماره مرده کل مرده وی چه تحج للار یا سور وده پس غسل خانی تا ننو تیو تطه تاو دسماتی دا وی دیر ساتو شو رو نوت مونگ ورپسی ور دباو خوندیو نکو وی بیا مورپسی دروازه ما تکلا
نو پټټه کې دن نه چا په توره والي سره یو خوا پروتو تنه بل خوا پروتو امون ته سړی نه دی معلوم چې چا والي وی ما چې د دروازې او داغه ټیم ته پوسو کو چې کم ټیم دی مړ شوی دی وی قسم دی ام اقا ټیم مو چې کم وخت ما نبی علیه السلام مبارک په خوب کې لیدی وی ما چې وجون کې ما ته معلوم دی دی پیژنم وی هغه څنګه وی ما ورته ټوله د خوب قصه وکړه چې دقه ټیم کې تاسو کم ټیم یادوی عمر فاروق په توره والی د نبی علیه السلام په حکم او سر او تنه ته جدا کړو دا د صحابه و دشمنه نو نبی علیه السلام فرمایی چې ګورې صحابه ته کنزل مه کوی مینه ورسره کوی فمن احبهم فبحبي احبهم لا تتخذوهم وردا لکه دا خلک چې په غشي باندې هغه نشان اولی که نه وی داسې زما صحابه په غشو مولی کنزل ورپسې مه کوی ستغې سپورې ورپسې مه وایې که چا دوی سره مینه وکړه زما د وجې چې زما ملګري دي او که چا ورسره بغز وکړه نو زه به بدی شم ځکه به دوی سره بغز کوي نو رونو صحابه کرام دا لومبی مسلمانان دي د نبی علیه السلام او ډېر صحابه خو پکې داسې تیر شوي دي چې نبی علیه السلام یې نومونه اخیستي دي ابو بکر فی الجنه ابو بکر به جنت ته ځي عمر فی الجنه عمر جنتی دی عثمان فی الجنه عثمان جنتی دی طلحه فی الجنه طلحه جنتی دی سعد فی الجنه سعد ابن ابی وقاص جنتی دی علی فی الجنه لس کسخوی په یو مجلس کې یاد کړل نومونه یې واخیستل دا به جنت ته ځي او قرآن حکیم کې الله صفت کوي او ولې غټه وجه یې دا ده چې دی دین د نبی علیه السلام نه واغشت او خپلو شاګردانو ته یې ورسو د هغې د شاګردان نوم تابعین دي بیا او تابعینو هغه دین واغشت خپلو شاګردانو ته یې ورسو چې هغې د تبه تابعین بیا وایي نبی علیه السلام فرمایي خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم په ټولو کې غوره پیړی زما پیړی ده د صحابه او بیا ورپسې غوره پیړی چې ده نو هغه د تابعینو ده او بیا ورپسې غوره ډله د تبه تابعینو ده او بیا به داسې خلک وی راځي چې قرآن به په جبه لولي خو سر په دې مری کې به قرآن وي د مری نه لاندې به نی عمل به په قرآن نه او ساربه ساربه به یې غټ غټ مئ دا د نبی علیه السلام مبارک وینا ده نو رونو عقل هم دا وایي ګوره دین دپاره او د ایمان او د اسلام دپاره دومره غټې قربانۍ څوک ورکړي حضرت خباب رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام یو صحابی رے یو زلت عمر فاروق تا پوسو کوئی وائے کنا تا خوم دیر قربانے دا اسلام دا پارا کڑی دی لگ را تا بیانو کا او توی عمر امیر المؤمنین مانا تا پوس مکوا مانا تا پوس مکوا زمان دا دی ملانا تا پوسو کا نو چی شاعت لمنی و چتکڑا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دسترگو نا اوخ کے او بیدے وی خباب قسم دے کدا سے وجود بیدہ چالی دی ستا پا دے ملاک خود دو گتو زی بیدا غنشتا دو گتو زی پا کدا سے نشتا جی پا غید دا غنی دا ولی وی امیر المومنین تا تا پتا دا چی ما کل ایمان روڑو نو زب خپلو مولاگانو سردارانو اونی وم پا شگو بیسم لولم پا سینا بیرا لدرانی تیگی کی خو دے او بیا بے پا گرم و شگو راخ کم وی تردیح دا پور چی دا اسپنی دا کڑوز غرب گرم اکلاو دا ما وجود تا بے واچولا اوی لا ناشنا دا تا بلویم وی اور بے بل کد آغی سکروٹ کے بے پزمک خوریک لے او دا بے پا غی سم لولم او زما د وجود نه به هغه وینې او هغه اوبو بیدې د هغه سکرو اور به مړ کو
حضرت عمار ابن ياسر ده نبی علیہ السلام صحابی دی پلار نومی یاسر ده زوی نومی عمار ده مور نومی سمیہ رضی اللہ تعالی عنہم دا یاسر ده یمن نراغی ده دو ورونو سرا یا ورور رکشیو چاوتوی پا مکہ کدی دا غخپل رکشیوی رور پا تکل کراغی ده یمن ندری رون رالل چرال لغرور پیدا نشو نو دا دورون واپس یمن تلال لو دا یاسر و تاوی چی زن زمزم دلتا پاتے کیگم دا علاقہ میں خواہ دا دی پا مکہ کی پاتے شو او پا مکہ مکرمہ کی دا بنو مخزوم قبیلہ دا دی ابو جہل چکم قوم دے پا اغا قوم کی یو وین زوا سمید آغی نمو آغی وین دے سر وادو کو او اغی قوم سر او سیده اغی سر تعلقات جوڑ شو اغی و لخپل وین زور کرو اغی سر او سیده اللہ و لبچی ورک عمار اغل نم کے خواد کم چی دا وین زی اغا مالک و سردار و نو اغا و لدہ بچی ازاد کرو عمار ازاد شو پلار مزادو امور وین زور پا مکہ مکرمہ که دا عمار لویشو چی لویشو دا داد اگا دورو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت دعوی اکڑا دا نبوت دا دعوی سرا اللہ دوی تا پزلک ہدایت واچو یو ذل پلار روانو دا اگا وقت چی نبی علیہ السلام دا دار ارقم کے دا کافر و دا لاسا پٹ تبلیغ کا اخپل و مرگرو تا دا چکل مکم و کرمہ کی سختی زیادت شوا دا صفا دا غنڈے سر اخوا کی اور اکوٹ غنڈے کورو دا حضرت ارقم ابن ابی ارقم صحابی رضی اللہ عنہ پاغی کی نبی علیہ السلام با پٹ ناستو او دا مرگری بول راتلل او نبی علیہ السلام با دا ایمان دعوت ورکو مسلمان دل با او آغا وقتی چکم عبادات نازل شیو دا آغی چل بے و تخو نو دیتا پتا لگی دلی وچی نبی علیہ السلام پا دار ارقم کدی روان جو حضرت صحیب رومی اپا مخور آغی وی صحیب سکے آغا ورطوی است سکے دوالا پا یو بل پیشو خو علی نشویلی زکا چی مسلمانی اغا وقت دیر اگرانوا اس خو آسانا دا مسلمانی چی چا تا با پتاو لگی دا چی دا مسلمان دی اللہ اکبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمر الوی سڑے دی دا مکی پا سردارانو کی سردار دی اسی معشوم ندی او ندا سی دا بیکار نصب سر تعلق دی لوی سردار دی دا لوی قوم خواهند دی او پا عربو که منل شوی سڑی دی او اغد اخپلی مسلمانه نا دوم را تنگ شو چه هجرت شروع کن چه دا مکی مکرمین باروت یو سڑی یو کافر ولی پا مخوار اغی ابو بکر سکه وی بس دا مکی نظم ولی وی دا قوم می نپریدی ولی دی نپریدی بس وی دا اخپل دین و اخپل ایمان لگیم دا غی خدمت کو مودیوی نبکے نمی پریدی وی ناس تاغن دے سالی او دا منگ دا مکین بار تللو اسیدل دا سوال نپیدا کیگی رازا زری زی مواری لوی ملکو دا مکی لوی سردار وی رازا حضرت ابو بکر صدیقی دا مٹاونی و خورتے بوتا دا ملک پا مکی پا طولو ملکانو سردارانو گردی او طولو تیوی چی ظالمانو ابو بکر گوندی سڑی زمونگ دا وطن نبار دی دیکھو زمونگ دا کندو خدمت کئی زمونگ دا یتیمانانو خدمت کئی ارچا لمند ترلوی پا غم خوادے که زمونگ پا کار رازی سو شد آقا جدا دین او زمونگ جدا دین دی مونگ بار نپریدو دا مکی دی کافر و وطوی سردارانو چیر دی
د خپل کور نه بار د ابو بکر صدیق جمعات جوړ کړی و د دروازې مخې ته چبوتره غوندې وه. داسې عام جمعات نو چبوتره غوندې وه. نو په هغې کې به حضرت ابو بکر صدیق منز کوه او ده به تلاوت کوه نو جړل به ډېر زیات به جړل اوښکې به بهدې. نو دې د کور نه بار په دې چبوتره کې منز کوي او جاړي او هغه خپل قرآن په زوره زوره وایي مونږ یریږو زمونږ دا ښځې او دا ماشومان چې ته مسلمانان نه شي ځکه چې دې تلاوت کوي او په زوره لګیا دی او جاړي نو زمونږ دا ښځې او بچي په لاره ځي ورته ودرېږي په دې یریږي. نو خیر ته په ابوبکر دا شرط ولګوه چې دې دا خپل مونځ او عبادت په خپل کور کې دننه کوي مونږ اسم ورته نه وایو. هغه سردار راغی ابوبکر ته ویې یو کار وکړه وی ما دل امن واغش تا تا با سوکم غگ نکی دکا اوسم چی دمونگ دا دی وطن نسوک دی برا وطن تلار شی او ملک ولا منور کی دا غب سر اوسیگی سوک ورطا بیا غگ نشی کون تا لز امن در کوم خو پیاو شرط چی دا اخپل مسلمانی و عبادت با دی پلاکور که دن نکی بار بنکی دیر خر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کور تا ننا وطا کور با عبادت کو بار با وطا را وطا پل غم خادی کاروبار بے کو او منز و عبادت او نفلون او تلاوت بے پکور کے دن نکو. یو ذل بیا رووت کہ رووت دا غا دروازے مخی تا پا غا جماعت کی کے بیا و درے دا پل منز کے او تلاوت کے او جاڑی او دا مکی دا ما شمان او خدی و تا گوری ناشنا و تخکاری اغیر آلل و تا پدیلارو گٹول و لار دی اگه کافر ټول سرداران را غون شو او چه چا ابو بکر صدیق لا امان ورکړې و غله ورغې وی داسې کار دی چې هغه سړي دې بیا د خپل شرط نه تجاوز کړی دی او بیا بار راوتې دی او دې جاړې او تلاوت کوي او مونږ یریږو چې زمونږ دا بچی او دا ښځې ده ته ودرېږي چې د خپل دین پرې نه دي مسلمانان نه شي. نو ته د ته ووایه چې یا خو د خپل شرط پابندي وکړي خپل کور عبادت کوي او کنی نو ته دا مهرباني وکړه ته د خپل امان واله مونږ پیشه ابوبکر پیشه مونږ یې بار عبادت ته نه پرېږدو کور به کوي نه پرېږدو به څومره سخته خبره وه. او ورغې وی ابوبکر دا څه کې تا خو ما سره شرط ښودې او زما په وجه تا له خلکو امن درکړی دی ما امن درکړی دی زما په امان کې داخلې نو یاد دا خپل عبادت او منځونه په کور کې دن نه کوه او یا ما ته خپل امان واپس کا ځکه د تا د مکې دا کافر دا سرداران بار عبادت ته نه پرېږدي. حضرت ابو بکر صدیق ورته فرمایي ما تا ته خپل امان واپس کا ما له د الله او د رسول امان کافي دی او زه به هم دغه د دروازې مخې ته دا زما د کور مخه ده زما خپل ځای دی هم دی کې به عبادت کوم زما رونو دومره ګرانه و مسلمانی اوس خو اسانه ده هر سړی آزاد دی په خپل جومات کې په خپل کور کې په خپله مسلمانۍ کې. هغه زمانه کې مسلمانی ګرانه وه عبادت چا بار نشو کولی د الله نوم چا بار د خلکو مخکې نشو اخېستې چا ځان ته مسلمان نشو ویلي چې زه مسلمان یم. نو حضرت عمار ابن یاسر د صہیب نه تپوس کوي صہیب څه کې وی ته څه کې وی نتر آتا ہوا آیا وی خضرت یو خبر کم خوب پتا بیس آتے وی بلکل وعدہ دا وی او وی زگور ما پا دی دار ارقم کی دانا وی لکتی دا پیغمبر دعوی کردی دا محمد اینم دی صلی اللہ علیہ وسلم دل ورزم دا دا خبری آورم چی دا سنگ سڑی دی صہیب رومی ورطوی زخوم دی پسی را غلی مو وی زا چیزو دوار وردن نشو چه وردن نشو ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن وارد داغی خبر وارده اللہ دوار مسلمانان تر حضرت عمار مسلمان شو او حضرت صہیب مسلمان شو او بیاس مودا پس ده پلار حضرت یاسر او موری حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہم دا طول اللہ مسلمانان تر خورون مسلمانی خود کانو نینی چی چلو نو کافر و براونی و بار بے ویستو نو او بے وخو او پشگو بے دخ پک پڑی واچو پشگو بے راختو
یو ځلی اوبو کې غپی ورکړی مکه مکرمه کې داسې عامې اوبه دي چې بارانونه وشي نو یو ډنډ ته جوړ شي. یو لوی ډنډ و هغې کې ورومنډه غپی به یې ورکولې او چې پته به ورته ولګېده چې اوس خمري نو روبه یې وست. نو چې بیا به سا صورت شو نو بیا به یې په اوبو کې وردننه که غپی به یې ورکولې. وی اله به دې پرېږدو چې مسلمانی پرېږدې. نو دې غریب مجبور کنو چې مجبور یې که هغې پرېښوده. راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وژړلې سترګونه یې اوښکې بېږي. وی د الله رسوله غرق شوم تباه شوم. وی ولې؟ وی ما خو نن بیا مسلمانی پرېښوده، ما خو اسلام قبول کړی و. وی څنګه؟ وی اوبو کې غپې راکولې او ډېره تکلیفونه یې راکړل. وی راته وی چې واپس کافر شه نو پرېږدو دې. نو وی ما د خولې نه واپس د کفر خبرې وکړې. نو ویړه کې دې سو ویړه کې خو مې ایمان دی، پړه کې خو مې الله او رسول پروت دی، خو ځان مې بچ کو په خوله مې د هغې خبره ومنله. وی دې خواشه اسم نشته خیر دی. قرآن حکیم کې الله آیت نازل که، آیت میر شو الا من اکره و قلبه مطمئن بالایمان. دینه مخکې آیت میر شو. الله فرمایي چې خدا معنا به وکم، الله فرمایي چې دا کم سړی په زړه کې ایمان پروتی، پړه کې مسلمانی پروتی، نو کدی د زور د مخه په دې خولې د کفر کلمه وای خیر دی. یریږي څوکې وجنی، یا څوکې بیزتی کوي، یا څوکې زوی وجنی، یا څوکې د ښځې بیزتی کوي، او په خولې دې د کفر کلمه وای خوړه کې کفر نه ړه کې ایمانی خیر دی. دا د اجازت دی خو چې ړه کې ایمانی. نو نبی علیہ السلام قضا آیت اللہ نازل کا، ویلے کہ خود ایمان ہوئے سیب اگا وقت مخ کی مسلم پر کی ایمان دے فاغی و بو کی منڈلم نو مجبور اکلم ویرادی خواشا. نو تاریخ لکی روایت کے رازی کہ نبی علیہ السلام مبارک ورلہ پخپل سادر باندے اوخ کے پاکو لے مخ پکے گا تال زیر دا جنت در کو ملہ بجنت در کے. او یوزل نبی علیہ السلام پلار روان دے او سکار اغی ظالمان و اچولی دیو دا عمار پی سملی سکار دا اور سمر گران کار دی که نبی علیہ السلام ور اغی اغا خلکو تیوی چه گوره مکوی دار چه اخپل دین و اخپل مذب تاس اخپل دین لکم دین و کم ولی دین دا مخکنه حکم تاس اخپل دین و زمون اخپل دین مکوی ظلم اغی سب بدی را دیوی خو دا نبی علیہ السلام پوشو چو اس دیسته دا نشم خلاصو لی. نو عمار لی پسر لاس راخ کوئی مخا پکے گا وی یا اللہ سنگ چی تا زمانی که ابراہیم تا اور گل گلزار کلیو دارنگ زمان دی مرگری تا اللہ دا اور یخ کے کدر تکلیف ورنکی اغی او چت که و پاگس کرو دا پاس اسم لیو بیات نبی علیہ السلام تا پوسو که وی صد حال و عمارا وی قسم دی که دا اور پا یو داغ و پا یو سویم پیشه ویما بور ابراهیم علیہ السلام تا اور غگ نکو پیغمبرو پیغمبر تا با اور ولی غگو کی خود نبی علیہ السلام دی معجزه تاو گورا یو صحابیه دا نبی علیہ السلام پا دعا باندی اللہ تعالی دا اور نبچ کئی پا اور سملاس اور نقصان ورتنور کئی پا مدینه منوره که جمعات جوڑه ده مسجد نبوی نو خلکو خخت روڑه ده کچه خخته یو یو خخت با یو یو مرگری و چطو لو روڑه لبه حضرت عمار دو دو خخت روڑه بلکه یو روایت که راضی که پا سر ده پاس دیر لوی پیٹ رو چط کرده خلک آواز ور که عمار با منشی دومره لوی تیگی پسر کردی دی نبی علیہ السلام تی تیگی رخکت اکڑا کود اکڑی وی وی حمار افسوس دی اے عمارا تقتلوه الفئت الباغیا تا با یو باغی دل وجنی خوا یو پیشنگویی ورکلا تا با یو باغی دل وجنی تب جنت تبالی غیب دی ور تبالی وی اللہ نے امداد غوارم اللہ دی رسر امدادو کی امک قصیو شوا
دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے پس صفین کے اولوے جنگ شوے دے آغا واقع در تنوے پاغی کے دے شہید شو او دا جمعہ مبارک اروز وا علی سے پخپل پس پین کفن کے ان وقت او دفن ایک مور سمیہ دا ابو جہل دا قوم وین زوا مسلمان وا پا دم رب درد شہید شوا چه تاریخ داغی بیان نشی کولین ابو جہل راوستا وید رولا ویدا ایمان دی پرید ویدا چه تکی وی وجنم دی ویدی رخنم لمکا گور خزر ویدا سی مرگ باندی دی وجنم چه سمشک وری وی ارسنگ مرگ چی خو مرگ دیکن بلخوا خو ندم قبر لبزم دو خانه راوستل یو ایخ پی پوریم ولا پڑیو تلاو پا بل ایخ پی پوریم یو پڑی یو اوخ پوریو تلاو بل پڑی پا بل اوخ پوریم یو اوخ پی دا سی روان که بل دا سی روان که دا اوخ خوڑی لوی طاقت تی که دا اوخان یو خوا بل خوالار شی ردی دا اخ پی براخ کلی جی پا دا میانز بوش لیگی نو چی یو اوخ ایم روان که دا بل ایم روان که دا اخ پی دا غریب راخ کلی شنو یو دره که دا پا جلا شو نا ابو جہل اغاو خان والا تا اشارہ ورکا ادھرے گی ادھرے دے وہ دے جڑل کرنا وہ ادھرا تویم چے نشی ٹنگے دے دے مرکتا پمین دے شلو پریدو دے نا ایمان پریدا او واپس زمون پا دین کے داخل اش وہ ایمان خو نا پریدا وہ داو دے جڑل والے وہ ایمان خو پا مرک ندے جڑلے لگ سات پاس بملشم سابرانو دے وہ ام جڑل پا دے که زما پا وجود که یو سا دا اغا سا برانه اس اخی جوزه با جنت تلالشم لبشم جالم پا دی چه ارمان چه زما پا وجود که زما دا وجود دا ویختوم رساگانه وی او ارا یو سا می دا ایمان نا پا دغا طریقه قربان کلی و نسخون بکلی وی دا خو یو سا دا دوم را پا ایمان که کلک زمان رونو تاسو او بیاد داسی ظلم ور سرنورم او کچه اغازه پا خلی نشم ویلی و شهیده کلا ده اسلام و ده ایمان ده پارا دوم را قربانی که ده صحابه ور کلا ده قوم با اللہ تا نیخ وخ زکا خو نبی علیه السلام فرمایی لا تسبو اصحابی ای مرگرو زمان ای امتا زمان مرگرو تا کنزل مکوه صحابه و پس سپک موائی کنزل مکوی ولی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم که تاسو کی یو کس دا احد غرم رسر در خیرات کی دا احد غر تقریبا ملیونیم مل غر دی دیر غط لوی که دوم رسر در یو سلی سروی دوم را خوچا سرشتن که وی او خیرات کی دوم را ثواب با اونه گٹی لکا یو صحابی چی یو چیٹاکے خیراتو کی ولی داغی اخلاص و زمونگ اخلاص کے فرق داغی مسلمانی آغا وقت کی خیرات او مال او خرچ کول و زمونگ دے که دزمک اسمان مونگ خوشا لیو یو سالی خیرات او صدقه کی پخپل کور کے پخپل کلی کے مطمئن ناس دے مال و سرشتا دولت اغی خوارو سرسو دا عمار ابن یاسر دا کوفه گورنر و یو زمانه که دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانه که دا کوفه گورنر و او پخپل با پا بازار که لگیا و تجارت بیکو یو سڑی وی ورلم وی دا گورنر سر حضرت عمار سر مکارو چه گورنر حوس گورنر حوس بسو یو عام دا خطو کوتا با وکنه وی چی ورلم تا پوس میو که وی چی پده که دن نده وی را دروازه مخی تا یو سڑه ناس تی خپیب لخپی خپیب لخپی لنگ والی دی او سادرش لیدل دی پستن گندی ستن و سرده پاکستن لگیا دی اگه سادر گندی وی ما تی تا پوسو که چی رو ری او تا پوس تا نکو وی وایا وی ما چی زمون گورنر سیب دا کوفی عمار ابن یاسر کم زیده اغا سرمی کار دی وی ما تا وی ما تا وایا
ایمه چه تا سرم ایسا غرد دی ایمه چه دا سو دروان چی دی سو کدار دی لگیا دی ازان لاغ خپل سادر گن دی ایمه چه تا سرم ای غرد نیشتا گورنر سیب سرم ای کار دی وی ما تاوی چه زی مکن ما تا خبر کوا دا سی حالت پا دی تیر شیر پا صحاباو نو چه دا خلق اللہ تخوخ نشی توک با اللہ تخوخی قسم دی زخو یو خبر کن بعض بدبخت خلق بد قسمت خلق مرداران صحابو پس کنزل او بده را دی فلان کی صحابی خداوی لی دی فلان کی خداوی لی دی فلان کی خدا سی دی فلان کی خدا سی دی فلان کی خدا گناہ کری دا علاکہ تانا با اللہ دا تا پس کئی سپیرو کمو خلقو چه دا نبی علیہ السلام نا پدی سنو غشیراتم بولی دی تی صحابو پدی سنو غشیراتم بولی دی پدی لاسون قسم پا خدای دا نبی علیہ السلام نا غشیتم بولی دی نو داغ خلق دا کنزلو لیق ندی دا کمو خلقو سترگی چه پا نبی علیہ السلام مبارک لگی دلی دی او دا کمو خلقو پا وجودنو چه دا نبی علیہ السلام مبارک سترگی لگی دلی دی دا کنزلو خلق ندی کمو خلقو لچه نبی علیہ السلام پا خپلو مبارکو لاسونو اوخ کی پاکی کلی دی دا کنزلو خلق ندی دا مبارک خلق دی رضی اللہ عنہم و ردو عن سور لسوا صحابه کرام سور لسوا دا حدیبی پا مقام دا غی پا حق که اللہ پا قرآن حکیم که اعلان که چه زر دوی نرازی مدا زمان نرازی دی لقد رضی اللہ عن المؤمنین از یبایعونک تحت شجرت سور لسوا صدا پاس پینزل لسوا تقریبا رسی دا طول پا یو اعلان دا اللہ جنت یا نصحابرونو گوره دیر قیمتی خلق پا دنیا که هم چی جم دیده و دا وفات نپسم گوره دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کم دی دفن دی پا آغا کوتا مبارکا که ورسل حضرت ابو بکر صدیق و حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما دوار دفن دی اللہ ری تاسو بوت لی کسر دمان حالتا چی خلق ورمخامخ شیل اول پا نبی علیہ السلام درود و سلام بوئی بیا اللہ گوندی یو لیش نیم مخ کی پا عمر فاروق پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او چلگ ورمخ کسی بیا پا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دوالا یاران دا نبی علیہ السلام پا کوٹا کی مبارک کی ورسر دفن دی